بسم الله الرحمن الرحيم. configuring router is a DCP server. ازون نن منګه ډیسکشن کوم د راوټر نه به DCP server څنګه منګه کریټ کوم. سمپل ازون کسٹمایز ډیوایس نه منګه یو راوټر رالو 2800 سیریز راوټر ما یو راوغستلو. سوئچز پکار دي، یو سوئچ ما راوغستلو او د سوئچ سره ما ته ان ډیوایسز پکار دي. 1 2 3 4 5 6 7 8 تاسو باقی چې څومره رالې راوالی کنیکټیویټی موږ ته پکار ده. ڈی سی پی سرور دپاره موږ ته پکار دی چې کوم انټرفیس ته موږ سوئچ کنیکټ کړی دی، انټرفیس دا به موږ سره اپ یو دی ته به موږ آی پی اسائن کوو. سمپل کنټرول سی یا نو نو انیبل کنفیگ ٹی انٹرفیس فاسی تھا نیٹ 0/0 دی انٹرفیس تھا آئی پی آسان کئی آئی پی ایڈریس 10.0.0.100.255.255.255.0 نو شٹ ڈاؤن ایگزیکٹلی زمنگ انٹرفیس اب شروع اوس منگ رزو منگ غوڑو لیٹ سے دا ٹول پی سی دی منگ سدی تا منگ مینو لی رشو آئی پی آسان کو رائٹ کلک آن پی سی ڈسٹراپ آئی پی کنفیگریشن آئی پی ایڈریس مینشن کئی سبمٹ ماسک مینشن کئی ڈیفالٹ گیٹ وے ڈی این ایس سرور تقریباً دا به منگ ڈیر ٹیم والی منگ رزو منګه دا وایو چې راوټر نه به موږ ډی سی پی سرور دا کنفیګر کو خو راوټر به دې ته آی پی اسائن کوي اتوماتیکلی. لیدا به څنګه اسائن کوي؟ سمپل تاسو راوټر از ا ډی سی پی سرور کنفیګر کوي څنګه به کنفیګر کو راشه دی خو سم کنفیګ ټی آی پی ڈی سی پی پول تاسو یو پول کریئیټ کوي. پول بیسیکلی ویل شي رینج ته دی رینج ته تاسو نامه ورکوي. لیټس از نامه ورکوم ټیسټ آی پی ڈی سی پی پول ټیسټ اوس ورته دلته نیټورک مینشن کړه چې کوم نیټورک ڈی سی پی سرور تاسو کریئیټ کول. لیټس سے 10.0.0.0 ما سره دا نیټورک دی، هغه نیټورک تاسو مینشن کوئ کوم نیټورک ته چې تاسو له پاسې کوم سوري کوم فاسې ته چې تاسو کوم نیټورک نه آی پی اسائن کړی دا. که تاسو دلته کوشن مارک وي آی پی ماته راکړه ما سبنیټنګ کړی دی 255.255.255.0 سبنیټ ماس ورته مینشن کوي. دینه علاوه ډیفالټ راوټ ته ویل شي ګیټ وے. ګیټ وے به کوم یوي؟ د فاسټ انټرنیټ آی پی مینشن کې 10.0.0.100 دا تاسو ډیفالټ راوټ شولو. دینه علاوه ډی این ایس سرور کې تاسو مینشن کوي 10.10.10.10 لټس دا تاسو ډی این ایس سرور شولو بس دا آی پی کوي. سمپل ایگزیټ ڈبلیو آر آی که سیف کول غواړي سیف کوي بس دا سمپل کلوز کوي راشه دلته آی پی اسائن کوي. آی پی کنفیګریشن سټیټک نه ڈی ایچ سی پی ڈی سی پی تو سو گورے منگ تب آئی پی اسائن چھے 10.0.1 آئی پی ایم اسائن چھلو سب نیٹ ماس ایم اسائن چھلو ڈیفالٹ گیٹ وے ایم اسائن چھلو ڈی این ایس ایم اسائن چھلو دل تا کلک کئی ڈیسکٹاپ ڈی سی پی دل تب ہم آئی پی اسائن چھے 2 خوش منگ رزو دی تب کم آئی پی اسائن کی گی 3 گوٹ دا والی 3 خو منگ غوڑو چھے 4 آئی پی دا دا دی ریزرف دی دا دی اسائن نشی آئی پی با منگ سنگ ریزرف کھو سمپل کنفیگ ٹی آئی پی ڈی سی پی ایکسکلوڈیڈ ایڈریس 10.0.0.4 نو غواړم چې دا آئی پی دی یوز نشي. سمپل دا انٹر کا 5 دم یوز نشي، انٹر کا 6 دم یوز نشي، دا انٹر کا اوس به دا آئی پی نی نه استعمالېږي. که سمپل زه دلته راشم ڈیسک ټاپ آئی پی کنفیګریشن ڈی سی پی دې ته به کوم آئی پی اسائن کیږي؟ ایگزیکٹلی 7 خو دا خو بیسیکلی موږ یو آئی پی موږ ایکسکلوډ کړه. که موږ راځو چې موږ دې مکمل رینج ایکسکلوډ کړو هغې لپاره کمانډ آی پی ڈی سی پی ایکسکلوډیډ ایڈرس 10.0.0.10 نه واله کوشن مارک کوي های آی پی ایڈرس 10.0.0.99 مطلب دا آی پی نه اوس دا نه اسائن کوي. سمپل ایگزیکټ کوي که دې خوستا سورا شي دا سٹاپ آی پی کنفیګریشن اوس ګورئ سوری 8 دا وای پی 9 د یو ډیوایس از نو کنیکټ کوما کنیکټیویټی پارا سم بل دی باندې کلک کړئ ډیسک ټاپ آی پی کنفیګریشن ڈی سی پی سپینینګ ٹری کنورژن کیږي لگ ویٹ اوکے دا پورٹس موږ سره اپ شي بیا به دا آی پی اسائن شي. ښه سوری دی اپی پن آی پی اسائن کله اپی پن آی پی ولې اسائن کله چې ڈی سی پی سرور فیل شي هغه به دا اپی پن آی پی اسائن کوي. سمپل دا کلوز کوي لگ ویٹ ورته اوکے بی پیشنٹ دا پورٹس موږ سره اپ شي
کورس موږ سره اپ شو دوباره راشه اپ اساین کی ڈی سی پی ڈی سی پی وو ټایپ یوز اساین کی 101 کلیئر آی تھنک نن دا پاره کافی دی تھینک یو